نن سبا د طالبانو چې څومره وخت یې هغه د غټو موبایلو ضایع کړ. هغه خواری چې پخوا طالبانو به کولې هغه نشته. نن سبا خلک علمونه کوي، الحمدللہ په مدرسو کې طالبان ډیر زیات دي. اول زمونږ چې کوم خپل مدرسه را ادارۃ الحدیث د اوډیګرام جرندې سره دا غیم الحمدللہ خډیر زیات طالبانو پکې داخلي وکړي کې دې شو سورو دې کې مختمم صاحب داخلي بندي کې طالبان ډیر زیات دي. خو هغه خوارې چې کوم مخ کې طالبانو به کولې رونو هغه خوارې نشته. نن سبا دا غټ موبایل دی د طالب لاس ته رسیدلې دی، د عالم او د مولا لاس ته رسیدلې دی، د یو کالجی لاس ته رسیدلې دی. بس هر انسان دی او دغه موبایل دی او دایې مشغله ده، بل کار نشته. د شپې د کېدلم په دی دی او د سار را پاسېدلم په دی دی. نو که یو انسان طالبی نه اغله پکار دی چې دا غټ موبایل دا مدرسې ته یو نسی، دې سره هغه خپل تعلقات بالکل ختم کی، ان شاء الله دې بخښته او خپل علم حاصل کی. وخت ضایع کول بالکل نه دی پکار. زمون بابا جیو شول حدیث حضرت مولانا مفتی شاهزاده صاحب دې کلی دې حلق ته دې علما ته پته ده، بالکل هغه وخت نه ضایع کو. جمعات کې ورسره یو ځل زناستم دا کتابونه زخوره کوټ یو مغه وخت کې دا نظم او د پارسی دا کتابونه به خلکو وی پنګنج او گلستان او بوستان و غیره. نو موږ هم ورسره دا شروع کړو دا واړه کتابونه. نو یو کس راغی ورسره ناستو چې لږ سات تیر شو، نو هغه ته وی زه مسلمانه ورشه. او ته وی یره جیز خوزگار ایمه و ته وی اوزگار خو بی غیرت ای، یا به د دنیا کار کې یا به د اخرت کار کې، اسې ناسته نه ده پکار. یا د دنیا کار پکار دی یا د اخرت کار پکار دی، اوزگار بکینې نه. نو نن سبا د طالبانو چې څومره وخت یې هغه د غټو موبایلو ضایع کړ، هغه خواری چې پخوا طالبانو به کولې هغه نشته.